السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. حاضر میں عمران سہر تاسو ګورم عمران سہر ولاګس اور گڈ مارننگ سہر په خیر په دې چینل باندې تاسو ته ډیلی ولاګ اپلوډ کوم یعنی روزانه ولاګ نو زموږ سره اوسئ آج نن ورځ ولاګ تاسو سره په دې ټول ویډیو کې شریک کوم. ختم شو مونږ داسې خاص اکټیویټي هم نن نه دی کړی خو دغه نننی ولاګ او بیا میلاوېږه په یو نوي ولاګ کې ما له اجازت راکوي د لوی الله په امان.